په یو پخوانی کیسه کې راځي چې یو ورځ یو کس ډیر ناروغ و. دا کس روغتون ته یوړل شو او دی روغتون په خونه کې یو بل کس د کړکۍ تر څنګ کټ کې پروت و. دوی دواړه چې سره ملګري شول د کړکۍ څنګ ته پروت ناروغ به له کړکۍ بهر کتل او بیا به یې څو ساعت خپل بستري ملګري ته له روغتون نه د بهر نړۍ کیسې کولې. کله به یې ورته د روغتون په انګړ کې د ولاړ ونو د قد د ښکلا کیسې کولې او ورته به یې ویل چې پاڼې څنګه له باد سره نڅیږي. ځینې وخت به یې بیا ورته د روغتون په انګړ کې د روانو خلکو ګام په ګام کیسې کولې او د خپل ملګري ساعت به یې تیراپو. د وخت په تېرېدو بستري سړي ته په خپلې بېوسۍ غوسه ورغله، ځکه هغه ښایست یې نشو لیدلی چې خپل ملګري به ورته بیانپو. ورو ورو یې خبرو ورته خوند نه ورکاپو او بالاخره یې ترې کرکه پیدا شوه. یوه شپه د کړکۍ څنګ ته پروت سړي سخت ټوخي ونیو او سا یې بنده شوه. خو دې خوا کې پروت سړي پرې ځان غلی کړ او د مرستې تڼۍ یې هم نه وهله. په سبا ورځ د بستري سړي هغه ملګری مړ شو چې نوموړي ته به یې له روغتونه بهر د ښکلاګانو کیسې کولې او د ده زړه به یې خوشحاله کړو. د هغه مړی چې څنګه له روغتونه وایستل شو، د زر غوښتنه وکړه چې د هغه پر ځای دې د کټ د کړکۍ څنګ ته کېښودل شي. دا غوښتنه یې ومنل شوه. خدای چې څنګه د کړکۍ څنګ ته لاړ، بهر یې داسې ننداره ولیده چې هغه حیران شو. له کړکۍ هاخوا د خښتو دیوان و. د دې هغه ملګري به دا هر څه په خیال کې رسمول او بیا به یې هغه ښایستونه د تا بیانول چې په دې سخت وخت کې پرې د خپل ملګري نړۍ پرې ښایسته کړي. هغه سړي له قربانۍ ډکه مینه ښودله.